عزتمن او پلار زادم به د خپل لور سره د دوو کاټو نه زنا کوله چې اخره کې دغه لور تنګ راغلې ده او په خپل پلار باندې شکایت کړی دی. عزتمن راسه چې هغه پلار اوس پولیس نیولی دی چې په کومو کومو طریقو به دغه زالم خپل لور سره زنا کوله. موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات ترورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چرل زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وي. چینل هم نوي سبسکرایب کړه مهرباني وکړئ. تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. خو کې وسار دلته لې نشان وه چې خار یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې ترورسیږي. عزتمنو واسطه وسه دغه شان تر ډېرې واقعې مخې ته راځي چې نن څنګه په پنجاب سیاکوټ کې دا واقعې مخې ته راغلې ده چې اعجاز خلک په خپلې لور سره د دوو کاډو نه د دکې د پاره زنا کوله چې دا د ښځې په سلا باندې به کوله. ځکه عزتمنو چې د اعجاز دغه کمه یوه ښځه چې کړې ده چې د دغې ښځې د دا اعجاز یې دای درېیم خاوند دی چې دغه لور د بل خاوند نه وه. خو خپل خاوند نه به په دغه خبره باندې ډاډ ورکولو چې دا ستا لور نه ده ته وسره کولی شي. چې عزتمن اخره کې دغه ماشومه تنګه راغلې ده په خپل پلار باندې یې شکایت کړی دی. یې شکایت کړی دی دغه پلار به پولیسو بوتلی دی. پولیسو ته ټول خر ویلی دی چې دا به ما ته خپلې د ښځې په سلا باندې کول ځکه چې هغې به تل ډاډ کول چې دا خو ستا لور نه ده دا د بل چا ده دوی سره ته زنا کولی شي. عزتمن ته داسې خلکو په خاره باندې ستاسو څه خیر دی. حتماً سره خپل رای لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. موږ د صحیح عزتمن ته نن ورځې خبر ته دی ځې پورې د نوي معلوماتو لپاره د سارا زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. خو کې سارا د ټالۍ نشانو چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.